نرنر غقيقة نرنر غقيقة غر غر غقيقة أو توري تيارتا توري تيارتا نمر نمر غقيقة أو بن بن غلام بي خلاص ورغقيقة أو روغ روغ دي وجني روغ روغ دي وجني شر شر غقيقة روغ روغ دي وجني شر شر غقيقة أو سبينزر سوك سكي تراب زيب سيزر غقيقة سبينزر سوك سكي سرزر غقيقة أو تيتسياتا نشي الورسر غقيقة درد من ممندا هل بسم الله الرحمن الرحيم ده طول ناول ده انقلابي شاعران استاد متيولا تراب سيبتا پا کتاب چاپ باندې مبارکي وایم او ډیر خوشحال شم چې په لوی پښتونخوا کې د غیرتي پښتنو سره ولاړ یم په منځ کې په اجازه باندې وی دا ننګي خال به مې وران کې چې پام مې نه وي مخ ته مه راوړه لاسونه او د زن خال خو یو دستور دی پاننگی خال د جانان د پارک دمه او یو ټپی زدا چې په پدری خار کې هم سی یم ترابا داسې پیښورې یم په زړه زخمی سورې سورې یم جلال آباد نه مې راوړي پر یادونه او په پدری خار کې هم سی یم ترابا داسې پیښورې یم په زړه زخمی سورې سورې یم جلال آباد نه مې راوړي پر یادونه او شعرونه دي چې اباسین صاحب څومره چې زور و دومره زور و نشو څومره چې زور و دومره زور و نشو بې ننګو خلکو سره کور و نشو باران د امن پارخوا وریږي څاڅکی باران زمونږ په لورو نشو او بې ننګه کامه راویښیږي که نه بې ننګه کامه راویښیږي که نه تا ته په کم ډول پیغورو نشو بې ننګه کامه راویښیږي که نه تا ته په کم ډول پیغورو نشو او پلار نه مې جنگ له پاتې شوی یم مپتون صاحب پلار نه مې جنگ له پاتې شوی یم غیږ کې زما د بنګړو شورو نشو او دردمن مومنده لا علاجه ګرځه ستا د زخمي زړګي ټکورو نشو او شعرونه دي زاړه شعرونه دي که کابلي که پېښوري یو مونږ امن غواړو دواړه د کونډې مور بچي یو مونږ امن غواړو که کابلي که پېښوري یو مونگا امن غواړو دواړه د کونډې مور بچي یو مونږ امن غواړو نور مه په زور د سنګرونو سر ته مه خېژوئ نور مه په زور د سنګرونو سر ته مه خېژوئ ګرانو د امن ارماني یو مونږ امن غواړو او د محبت او د ژوندون په هنر ښه پوهېږو د محبت او د ژوندون په هنر ښه پوهېږو هسې په سترګو کې ازغي یو مونږ امن غواړو
او د ډیر افسوس خبره ده انسانیت کنه د ډیر افسوس خبره ده انسانیت کنه جنت وطن کې دوزخی یو مونږه امن غواړو او په پښتنو د بیننګای تورونه ملګوي په پښتنو د بیننګای تورونه ملګوي د احمد شاه بابا المسیو مونږه امن غواړو مننه او هم من اختر هم یاکوت هم جانان بیللې هم من اختر هم یاکوت هم جانان بیللې دردمن مومن د تاوانی مونږه امن غواړو دا مرګري کلام غواړي په اجازه باندې ما وی زب یو کلام ویما نر نر غږیږا نر نر غږیږا غر غر غږیږا او توري تیارتا توري تیارتا مر مر غږیږا او بند بند غلام وي خلاص ور غږیږا او روغ روغ دی وجنی روغ روغ دی وجنی شر شر غږیږا روغ روغ دی وجنی شر شر غږیږا او سپینزر څوک څه کوي تراب زیب سرزر غږیږا سپینزر څوک څه کوي سرزر غږیږا او ټیټ چاته نه شي لوړ سر غږیږا درد من مومن ده هر در غږیږا په ډیر مینه په ډیر مینه